پر طالبانو د مقاومت ډلې د بریدونو دوام دوه ولایتونو کې لس طالبان وژلي. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. په پنجشیر کې د وسوالو طالبانو یو موټر د مقناطیسي ماین په واسطه په نښه شو. په پنجشیر ولایت کې سیمه ییزې سرچینې وایي چې په دغه ولایت کې د طالبانو یو رنجر موټر د مقناطیسي ماین په وسیله په نښه شوی دی. یوې سرچینې اشتې سوپ ورځپاڼې ته ویلي چې په دا پیښه نن د چنګاښ په 28مه د پنجشیر ولایت په روخ ولسوالۍ کې شوې ده. بلخوا په پنجشیر ولایت کې سیمه ییزو طالبانو هم په دغه ولایت کې د ماین چاودنه تایید کړې ده. د پنجشیر د والي ویان د بکر صدیق د زمری په اتمه پښما خبري اژانس ته وویل چې د سړک غاړې ته یو مقناطیسي ماین ځای پر ځای شوی و، خو چاته پکې مرګ ژوبل نه دا وخت. د احمد مسعود په مشرۍ د ملي مقاومت جبهې د چاودنې پړه پر غاړه اخیستې د مقاومت د جبهې ویان صبغت الله احمدي له اشتې سوپ ورځپاڼې سره په خبرو کې ادعا کړې چې په دې چاودنه کې و طالبان وژل شوي او ګڼ نور ټپیان دي. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ تخار ولایت کې د امر بالمعروف ریاست په کارکوونکو لاسپم اچولی و چې په نتیجه کې درې طالبان وژلي و. باید یاده شي چې یو شمېر نظامي شنونکي وایي همدا چې هوا ګرمه شي نو د هېواد شمالي ولایتونو کې به پر طالبانو بریدونه لا ډېر شي چې بیا به طالبانو ته لوی سرخوږی جوړ شي. بلخوا بیا طالبان وایي افغانستان کې داسې فعاله ډله نشته چې دوی ته د خطر پیښ کړي او دوی د مقاومت ډله یو فیسبوکي ډله بولي. په همدې حال هېوادوال له طالبانو غوښتنه کوي یا خو د مقاومتیان سم وځپي او یا دې ورسره یوې هوکړې ته ورسیږي. ګڼې افغانان به بیا په وینو ولمبول شي. درنو لیدونکو، تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.